درد می په سینه رازی ده. زور می په توبه رازی. درد می په سینه رازی، زور می په توبه رازی، تا پسې به وچوینو زړه به می په خوله رازی. ډیر ښه. تا پسې به وچوینو زړه به می په خوله رازی، کله بلا لری دی خار کې به می شپه رازی. بیا ووایه تو. کله بلا لری دی خار کې به می شپه رازی. یو د چارګل سلور پریشه، بل دی امیل دانه دانه شه، بنګړي دی لا زری زری شه، او پیزوان دی دو سوه ټوټې شه، نقاب دی اسمکېږه پټه دی ساتینه، نه لونګین شته نه لونګ شته، نه لونګین شته نه لونګ شته، نه دی د مستو بنګړو شړنګ شته، په خپلو رونو دی قلنګ شته، نه دی ډولۍ نه دی پالنګ شته، نه دی چنګول واپس ته قبر نه راځي. که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې، که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې، که د کابل یې که د بغمان یې زما جانان یې، د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې، د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې، چې درون پښتون یې او قدردان یې زما جانان یې. چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې، چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې، زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې. چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې، زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې. زما زړګی یې که غرسنی یې که لیونی یې، زما زړګی یې که غرسنی یې که لیونی یې، چې د بونیر یې بیا منیر جان یې زما جانان یې. یو تور کارغه یې چې هم ګن خوري هم مخو کې وخی، یو تور کارغه یې چې هم ګن خوري هم مخو کې وخی، سپېره ګیدړې د اذان په وخت کې کوکې وخی. او که تا وعده ماته کړه زه به دې باڼه ریبم، که تا وعده ماته کړه زه به دې باڼه ریبم، که ما نشه وکړه لبریتو به مې سوکې وخی. بس ترنم خود به وخوړو. ډېره دا ډېرې خیر آلې مختاره، سندرغاړه یم نیازکه مختاره. بس دا کیسه نه درته نه نه، زه سندرغاړه یم. د ایمان او د یقین خبرې وکم، لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم، کمالو ته لر څه چې پروگرام را ټول کو چې زوخه د ایمان او د یقین خبرې وکم، لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم، په ما هر ورځ الزام د کوپر لګي، ځکه هر څومره د دین خبرې وکم، ټوله شپه رنگین رنگین خوبونه وینم، ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم، ته زما نه رو بریتونو له تا ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکم. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه کوم دغه تنظیم د ملګرو، ډیر ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو. تاسو ستړي شوي یې زه پاره پروګرام کې وایم چې ما له خبرې نه راځي، نو بس ډیره مننه ستاسو د ناستو ملګرو کوم، او شعرونه درته وایم. ناوخته دی، تاسو هم ستړي شوي یې، مونږ هم لار پرته ده، شور مه کوئ، بس شعرونه درته وایم او بیا وزوخه. چا جام پلاس د میخانه سره تصویر وسته ده، شاپ احرام کې د کعبه سره تصویر وسته ده، ګوننګار دواړه دی خو دغه سړی ډیر ګوننګار، چا چې د پاک نبی روزه سره تصویر وسته ده، خوا کې لیکو چې دا تا سره خون نه کوي، چا یو بختون له د بستې سره تصویر وسته ده.
نظم درته یو زوړ وایم چې ماته به کله کله مور یوه قیصه کوله او د قیصې سره به یې دا یوه ټپه کوله لمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه به شینه زه لا ماشوم ومه زما ذهن پې کار نه کوو خو د قیصې د اورېدو نه مې انکار نه کوو قیصه دې سر وخوري قیصه مې اړو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوی نن بیا په پیښور کې دماکه شوې ده چاوی نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوی نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژنې هم تا وژنې هم ځان وژنې بس انسانان لیونی شوي انسانان وژنې دا چې په غیږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما در له کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی غزل درته وایم چې زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی زه هم له ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی امن تمام جهان له غواړم خو حساب دې وشي چې ډېر کشمیر برباد کړ ډېر وزیرستان ډېر بدل شو فاصلې دومره را لنډې شوې چې وخت ډېر بدل شو فاصلې دومره را لنډې شوې چې د تیرا غرونه د علم سره خبرې کوي ویلې خوراک تې کړم جامه او که پیزار دې کړم ویلې خوراک تې کړم جامه او که پیزار دې کړم یو مسافر د یو درخم سره خبرې کوي ته مې خوښ نه ستا په سره دم جنت پرېښو دی ته مې خوښ نه ستا په سره دم جنت پرېښو دی لیونۍ ناست دی د غنم سره خبرې کوي خدایا د بلال د یو ځان د برکته خدایا د بلال د یو ځان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکړه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکړه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه او د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا زما په سره زما په شان څلور جنت ته بوځه د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا زما سره زما په شان څلور جنت ته بوځه خدایا پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي خدایا پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي خدایا پښتانه خو کور په کور جنت ته بوځه منیر نه که سا اخلې په سجده کې ترې واخله منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه منیر نه که سا اخلې په سجده کې ترې واخله او منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه ګوننګارېږي قسمونه ورله مور کوه ګوننګارېږي قسمونه ورله مور کوه دا سړی غل دی او په غلو کې ایمان بالکل نه وي ګوننګارېږي قسمونه ورله مور کوه دا سړی غل دی او په غلو کې ایمان بالکل نه وي په نورو ورځو مې اکثره لمانځه پاتې کی خو د جمعې په ورځ مې خوا کې شیطان بالکل نه وي پیزوانې کوس که ویل په سرو زرو دې اور پورې شي پیزوانې کوس که ویل په سرو زرو دې اور پورې شي چې ستا صادر نشته زما د پیزوان بالکل نه وي دوه شعره به درته دا ویمه چې دا سر په چا شیندم او دا مازغه چاله ورکوم دا سر په چا شیندم او دا مازغه چاله ورکوم نه زړه د چانه غواړم او نه زړه چاله ورکوم لږ پټې راله راکه هسې نه چې څوکې وینی کمقله بنجاریه دا رانجه چاله ورکوم او دغه څو شعرونه به درته نور ووایمه چې ټول پښتانه دې مني ټول پښتانه دې مني لو یو واړه دې مني بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې مني ټول پښتانه دې مني لو یو واړه دې مني بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې مني ته یو ملنګ سړی وې لاچی لونګ سړی وې ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دې مني
غنم رنگ یار استاد مخا یغنم رنگ یار استاد مخا استا پٹول کلی ماشاءاللہ وایما یغنم رنگ یار استاد مخا استا پٹول کلی ماشاءاللہ وایما او زما نظر نه لگی مېرې غزه په هر کلی ماشاءاللہ وایما الرحمن الرحیم ډیر مننه کوم د ګران صاحب ډیر ښه پروګرام را جوړ کړل دی نور مشران هم ناست دي زه هم د ده په شان زه هم له ده غوندې دی هم زما په شان برباد دی زه هم د ده غوندې دی هم زما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې زه هم د ده په شان دی هم زما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوال لر او بر افغان برباد دی امن تمام جهان لغواړم خو حساب دې وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی امن تمام جهان لغواړم خو حساب دې وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی دی پغلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی دی په غلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی استاد محل نه سیلاب سم وکړي په غره ورسم شي زما په شل څاڅکي باران باندې مکان برباد دی ستا د محله سیلاب سم وکړي په غره ورسم شي زما په شل څاڅکي باران باندې مکان برباد دی د یو چا عکس یې راسره ولیدو ویې خندل یو ښکلي چغې کړې وې راشئ منیر جان برباد دی د یو چا عکس یې راسره ولیدو ویې خندل یو ښکلي چغې کړې وې راشئ منیر جان برباد دی پښتانه لر زنده آباد پښتانه بر زنده آباد پښتانه لر زنده آباد پښتانه بر زنده آباد د باچا خان د مخه ټوله شنغر زنده آباد د باچا خان د مخه ټوله شنغر زنده آباد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده آباد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده آباد د خاچا خایز زنده آباد د چا نظر زنده آباد یا بنو ګل یارا ستا مازیګر زنده آباد یا بنو ګل یارا ستا مازیګر زنده آباد زل کباز یوازې کارغان لخکر زنده آباد ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده آباد شربت د نوې ګړې رس په د کور زنده آباد شربت د نوې ګړې رس په د کور زنده آباد دعوت درز د دماکه اورې کا ناورې ا درز د دماکه اورې کا ناورې چې په قصه د نبوت ختمه ده په هغه چا د محبت ختمه ده په یو کتاب کې بدلون چرته کیږي په یو کتاب د حقیقت ختمه ده دا د غنمو د دانې نه شورو دا په دوزخ او په جنت ختمه ده دا د غنمو د دانې نه شورو دا په دوزخ او په جنت ختمه ده د زړګي وینې په یارانو اوس کې په منیر جان د صحاوت ختمه ده که اجازت وي نو یو څو رښتیا خبرې کوم که خفه کیږئ نه نو زه نن بیا خبرې کوم په تا خبرې کوم اشنا په ځان پزان خبرې کوم اشنا په تا خبرې کوم منم چې ستاسو په ما باندې باور هم نه وي زما خبرې به سړېرې د هنر هم نه وي خو د اسلام د دایرې نه به بهر هم نه وي منم چې ستاسو په ما باندې باور هم نه وي زما خبرې به سړېرې د هنر هم نه وي خو د اسلام د دایرې نه به بهر هم نه وي خپله مو خوښه که په سوري که په لمر ودرېږئ که په چاخې لګي راځئ زما په سر ودرېږئ که په چانه لګي نو ځئ هغه بهر ودرېږئ دا موسیقی او دا رباب یوازې نه دی حرام دا ګننګار خانه خراب یوازې نه دی حرام د سور غوخه او شراب یوازې نه دی حرام
چې د حوس تندې له شي محبت هم حرام دی، بې له خدایه د بل چا عبادت هم حرام دی، په میخانه کې خو د ګوړې شربت هم حرام دی. سود او یوه نیمه قیصه مونږ ته آرام نه ښکاري، سود او یوه نیمه قیصه مونږ ته آرام نه ښکاري. مونږ نشه کوو خو نشه مونږ ته آرام نه ښکاري. پردي حقونه خورو هغه مونږ ته آرام نه ښکاري. تله تر کعبې او مدینې یوازې نه دي پرس، بس پس له اذانه سجدې یوازې نه دي پرس. تله تر کعبې او مدینې یوازې نه دي پرس، پس له اذانه سجدې یوازې نه دي پرس. یو کم یا دیرش ورځې روژې یوازې نه دي پرس. بلا پرزونه په مونږ نور هم دي خو هیر دي رانه، د چا حقونه په مونږ نور هم دي خو هیر دي رانه، داسې قرضونه په مونږ نور هم دي خو هیر دي رانه. که چا چاقو غوښتی نو مونږ ورله نیزه ورکړې، که چا چاقو غوښتی نو مونږ ورله نیزه ورکړې. مونږ دې ګنا له څومره لویه مرتبه ورکړې، مونږ رشوت له هم د چای اوبو نامه ورکړې. ما سپین رانجه راوړي، نن به یې باڼه خفه وي، په دې خبرو به زمانه سود خواره خفه وي، رشوت خواره خو به والله چې رانه ښه خفه وي. ما سپین رانجه راوړي، نن به یې باڼه خفه وي، په دې خبرو به زمانه سود خواره خفه وي، رشوت خواره خو به والله چې رانه ښه خفه وي. خو زه خفه دې وي نو زه د چا پروا نه ساتم، سپینې خبرې کوم په زړه کې چا ته غلا نه ساتم. درز د دماکه اورې کا ناورې، درز د دماکه اورې کا. پدې خار کې سحاره د ژوند دروغ دی، پدې خار کې سحاره د ژوند دروغ دی. پدې خار کې که رښتیا وایې نمرې به دې بلا ته، که انسان وایې خو ټیک ته، دې بلا ته که بلا وایې نمرې به. خاورې وشې چڼ بشې په خپل زنګون سره د هغې سنګل ته نه رسې، خاورې بشې چڼ بشې په خپل زنګون سره د هغې سنګل ته نه رسې. او زه دې د مزل کولو اوویستم، ته بران هم منزل ته نه رسې. زه دې د مزل کولو اوویستم، ته بران هم منزل ته نه رسې. او ګل که د نمیر یې منیر جانه، خو بس د لیونۍ اوربل ته نه رسې. د ګوړې چای وکه کاوه وخوه، د جمی یخ خپخه شپه وخوه. د ګوړې چای وکه کاوه وخوه، د جمی یخ خپخه شپه وخوه. د خاورو خټو او د ګټو جوړه، خو د پښتون سړي اجره وه خوه. د کمزوري سړي زور مګوره خانه، د کمزوري سړي زور مګوره خانه. دا ایرې مچېړه اور مګوره خانه، دا ژوندی زړه مې مړې مړې ساګانې اخلي. داسې مړه مړه راته نور مه ګوره خانه. او دغه درې شعرونه دي چې ما چې غزل ووې نو چاوې کمال دی کړی، ما چې غزل ووې نو چاوې کمال دی کړی. دغې چې زه دې خوښ یم دغې کمال دی کړی، دغې چې زه دې خوښ یم دغې کمال دی کړی. زه دومره ښکلی نه یم کیمرې کمال دی کړی. ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله، او د قیصې سره به یې دا یوه ټپه کوله. علمه یو تر بل زارېږئ، دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه بشینه. زه لا ماشوم ومه، زما ذهن پې کار نه کوو، خو د قیصې د اورېدو نه مې انکار نه کوو. قیصه دې سر وخوري، قیصه مې اډو یاده نه ده. خو ټپه راته رایاده شوله، د باران شپه راته رایاده شوله، یو حادثه راته رایاده شوله. قیصه دې سر وخوري، قیصه مې اړو یاده نه ده. خو ټپه راته رایاده شوله، د باران شپه راته رایاده شوله، یو حادثه راته رایاده شوله. چاوې نن بیا په پېښور کې دماکه شوې ده، چاوې نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی، چاوې نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی. د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې، دومره بې وسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی، دا لیونۍ څوک دی، دا چې هم ما وژنې هم تا وژنې هم ځان وژنې. بس انسانان لیونی شوی، انسانان وجنی. دا چې په غېږ کې د اسمان لمنو اور نیولی، دا جوړې بیا چا سرو تنګو کو ګلو ته لور نیولی. بس دی خار پرېږده، روزګار پرېږده، حالات ښه نه دي. ما در له کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی. خیر دی، ته ښه جوړې، مزې کوه. ځای لکه ښه ځای ځای توره چې تیره له حده زیاته شي، ډېره زخریله شي خو زر ماته شي.
توره چې تیره له حد زیاته شي ډېره زهریله شي خو زر ماته شي او حسن تک درد د بدنامۍ رسي مینه دی او دوه قدمه شاته شي حسن تک درد د بدنامۍ رسي مینه دی او دوه قدمه شاته شي او خپلې سجایدات دې رور ته وبخي ماته دې په مینه کې میراته شي خپلې سجایدات دې رور ته وبخي ماته دې په مینه کې میراته شي او زه چې دا بېستنو اسمان وینم عربه نو سودا مې ستا له ذاته شي زه چې دا بېستنو اسمان وینم ربه نو سودا مې ستا له ذاته شي او رابه شي د زړه ور به مې وټکی څوک به مې خبر لګي راماته شي زړه مې په سینه کې جوړ چودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس په خېوره تېوره تې ټپي وکړي خار ته بانډې سی را رسېدلی دی او هغه چې میپل په بله اړه وي هغه لیونۍ را رسېدلی دی الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم د دغې تنظیم چې دومره ښه پروګرام یې را جوړ کړی دی او درمان ته مبارکي وایم د کتاب هر څه مرانه خطا کړه خو عزیز لاله په اجازه باندې څو شعرونه درته وایم څه نه وي او څه زاړه نه ودم داسې نه پرېږدی زاړه به درته ووایم او بیا به درنه ځو نیا ځکه یو درې شعرونه نوي دي چې د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه د ورک شوي زړه درکې چارانه کړه په جومات کې مې اعلان هم پسې وکړه او غزل دی چې دغه څو شعرونه نیازک خانه چې خمار خمار لکه زما د کار لکه خمار خمار لکه زما د کار لکه په وجود روخ کاریږي په زړه بیمار لکه پرنګ به هی غانټوله فقط چینار لکه پرنګ به هی غانټوله فقط چینار لکه او پتا هو حد تمام دی لتا خو جار لکه سترګې دې بیا سره کړي وا د نو خار لکه سترګې دې بیا سره کړي وا د نو خار لکه او د بر بنیر راغلم د شنګله پار لکه زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وی رقیب جانا زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي او زما خو په یو چا پسې زړه دوه سوه ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټ خېله نه ورانېږي زما خو په یو چا پسې زړه دوه سوه ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټ خېله نه ورانېږي متل دی چې خار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي او کابل به بیا ودان شي نه دا دی له نه ورانېږي شیر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو سبا وي شیر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو سبا وي زخم کې چې سړکی نه وي سوی نه وي نو سبا وي او دا خو وچ په وچا دی کافیرو کافیر کړه یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو سبا وي دا خو وچ په وچا دی کافیرو کافیر کړه یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو سبا وي او څوک چې د جانان غمونو بن په بن سے زلوی او دا سړی چې تک سر شرابی نه وینو سبب تم سرپ خو زخم وزگار نه يم زه خبره کوم ما واور قصه نه کوم او د خپل زړه سره ملو یو دشمنی دا چې پس دې خوشحالي کې هغه نه کوم د خپل زړه سره ملو یو دشمنی دا چې پس دې خوشحالي کې هغه نه کوم د ملال نه مډیر ټپیس ددی خو بیننګ ته د سره ټاپنه کوم خو زه یو څو شعرونه به درته ووایم چې حسن د سترګو وي او مینه وي د زړه ضرورت حسن د سترګو وي او مینه وي د زړه ضرورت خو د چا څه ضرورت یاره د چا څه ضرورت او خار کلي کې نوې مزدوري ګني زه نه راتلمه ما خار ته راولي بس دغه یو سپېره ضرورت کلي کې نوې مزدوري ګني زه نه راځمه ما خار ته راولي بس دغه یو سپیره ضرورت شیرم رانه ایر کویانا یو دو دری نور شیرون در تویم چکا بینی قاب شوی ورون بکڑی بل پا هورو
کبی نقاب شوی ورونه وکړی بل په هورو کتی ولیدې نو کیږي به سچل په هورو نامې یې ناخلم زړه دشمنی نه تازه کوم خصو سړی ناست دی او ګرم دی محفل په هورو نامې یې ناخلم زړه دشمنی نه تازه کوم خصو سړی ناست دی او ګرم دی محفل په هورو خپل د اویا هورو سردار خیر ته کېنولا دلته یو شیخ دی او تبا دی مکمل په هورو پلدا او یا هورو سردار خیر ته کېنولا دلته یو شیخ دی او تبا دی مکمل په هورو او سره ته ویم یار دوه رنګونه سپین او تور غم او خادی خور او رور ما او تا جوړیږو نه مونږ دواړه اوبه اور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نو نور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نو نور دلته قتل شین اسمان دلته کوپر ټنګ ټکور دلته قتل شین اسمان دلته کوپر ټنګ ټکور ستا منیر چې اوس کې نو پروت وي ټوله شپه نسکور ډېره مننه باز نه یې چې غوښې پرې له ځانه خوري رزق لکه کار غله ډیرانه خوري او دا زما د پلار نیکه ډوکی وي څنګ به رانه داسې په اسانه خوري باز نه یې چې غوښې پرې له ځانه خوري رزق لکه کار غله ډیرانه خوري دا زما د پلار نیکه ډوکی دي څنګ به رانه داسې په اسانه خوري غلا دې د زړه وکړله ما ولیدې ولې قسمونه مسلمانه خوري غلا دې د زړه وکړله ما ولیدې ولې قسمونه مسلمانه خورې او تا په یو بې ننګه باندې ننګ کړی او ته خو به ټکرې منیرجانه خورې شعر کې چې مستي نه وي شوخي نه وي نو څه به وي زخم کې چې سړي کې نه وي سوی نه وي نو څه به وي او دا خو وچ په وچه دې کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو څه به وي شعر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو څه به وي زخم کې چې سړي کې نه وي سوی نه وي نو څه به وي دا خو وچ په وچه دې کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو څه به وي او څوک چې د جانان غمونو بند په بند سېزلی وي او دا سړی چې تک سور شرابي نه وي نو څه به وي تک سره او جنتی باچا خانی مونږ یو داسې لیونی باچا خانی دا تور سر د سرې ټوپۍ مختاج نه دی مالیکلی پتندی باچا خانی تک سراو جنتی باچا خانی مونږ یو داسې لیونی باچا خانی دا تور سر د سرې ټوپۍ مختاج نه دی مالیکلی پتندی باچا خانی سپین او تور منافقان دی په خوله نه وای زړه کې هر سړی منی باچا خانی سپین او تور منافقان دی په خوله نه وای زړه کې هر سړی منی باچا خانی چې تر سو په شمار دا سو سړی ژوندې وي نه زړیږي او نه مري باچا خانی چې تر سو پشمار دا سو سړی ژوندې وي نه زړیږي او نه مري باچا خانی تور دی هم په امن وي او سپین دی هم په امن وي هند دی هم په امن وي او چین دی هم په امن وي تور دی هم په امن وي او سپین دی هم په امن وي هند دی هم په امن وي او چین دی هم په امن وي نه دی وران کابل شي نه دی وران اسلام آباد شي نه دی وران کابل شي نه دی وران اسلام آباد شي ګل افغانستان له دوا وکي چې آباد شي او کنه کشمیر دی له هندوانو نه آزاد شي برما فلسطین دی هم په امن وي هند دی هم په امن وي او چین دی هم په امن وي دا دنیا دی کله دا ملکونه گاونډیان شي دا دنیا دی کله دا ملکونه گاونډیان شي زه دی د بنگال زړه شم بنگال دی زما ځان شي او مشر دی یو څوک لکه عمر د عربستان شي دغه شکرلب دغه شیرین دی هم په امن وي هند دی هم په امن وي او چین دی هم په توره چې تیره له حد زیاته شي ډیره زخریله شي خو زر ماته شي توره چې تیره له حد زیاته شي ډیره زخریله شي خو زر ماته شي او حسن تقدر د بدنامۍ رسی مینه دی او دوه قدمه شاته شي حسن تقدر د بدنامۍ رسی مینه دی او دوه قدمه شاته شي او خپل سجایدات دی رور ته وبخي ماته دی په مینه کې میراته شي خپل سجایدات دی رور ته وبخي ماته دی په مینه کې میراته شي
او زه چې دا بیستن و اسمان وینم رب نو سودا مې ستا له ذاته شي. زه چې دا بیستن و اسمان وینم رب نو سودا مې ستا له ذاته شي. او را به شي د زړه ور به مې وټکی څوک به مې خبر لکي را ماته شي. زړه مې په سینه کې جوړ چودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس په خېوره تېوره تې ټپي وکړي خار ته بانډې سی را رسېدلی دی او هغه چې مې پل په بله اړه وي هغه لیونۍ را رسېدلی دی. بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم د دغې تنظیم چې دومره ښه پروګرام یې را جوړ کړی دی او درمان ته مبارکي وایم د کتاب هر څه مرانه خطا کړه خو عزیز دانا په اجازه باندې څو شعرونه درته وایم څه نوي او څه زاړه نه ودم داسې نه پرېږدی زاړه به درته ویم او بیا به درنه ځو یا ځکه یو درې شعرونه نوي دي چې د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه. د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه. د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه او د ورک شوي زړه درکې چارانه کړه په جومات کې مې اعلان هم پسې وکړه. او غزل دی چې دغه څو شعرونه نیازک خانه چې خمار خمار لکه زما د کار لکه خمار خمار لکه زما د کار لکه په وجود روخ کاریږې په زړه بیمار لکه په رنگ بیهي غانټولې په قد چینار لکه په رنگ بیهي غانټولې په قد چینار لکه او په تا خو حد تمام دی له تا خو جار لکه سترګې دې بیا سرې کړي وا د نوخار لکه سترګې دې بیا سرې کړي وا د نوخار لکه او د بر بونیره راغلم د شنګله پاره لکه. زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي او زما خو په یو چا پسې زړه دوه سوه ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي. زما خو په یو چا پسې زړه دوه سوه ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټخې له نه ورانېږي. متل دی چې خار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي او کابل به بیا ودان شي نه دا دی له نه ورانېږي. توره چې تیره له حده زیاته شي ډېره زهریله شي خو زر ماته شي او حسن تقدر د بدنامۍ رسي مینه دې یو دوه قدمه شاته شي. حسن تقدر د بدنامۍ رسي مینه دې یو دوه قدمه شاته شي او خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي ماته دې په مینه کې میراته شي. خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي ماته دې په مینه کې میراته شي. او زه چې دا بیستن و اسمان وینم رب نو سودا مې ستا له ذاته شي. زه چې دا بیستن و اسمان وینم رب نو سودا مې ستا له ذاته شي. او را به شي د زړه ور به مې وټکی څوک به مې خبر لکي را ماته شي. زړه مې په سینه کې جوړ چودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس په خېوره تېوره تې ټپي وکړي خار ته بانډې سی را رسېدلی دی او هغه چې مې پل په بله اړه وي هغه لیونۍ را رسېدلی دی. بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه کوم د دغې تنظیم چې دومره ښه پروګرام یې را جوړ کړی دی او درمان ته مبارکي وایم د کتاب هر څه مرانه خطا کړه خو عزیز دانا په اجازه باندې څو شعرونه درته وایم څه نوي او څه زاړه نه ودم داسې نه پرېږدی زاړه به درته ویم او بیا به درنه ځو یا ځکه یو درې شعرونه نوي دي چې د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه. د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه. د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه او د ورک شوي زړه درکې چارانه کړه په جومات کې مې اعلان هم پسې وکړه. او غزل دی چې دغه څو شعرونه نیازک خانه چې خمار خمار لکه زما د کار لکه
خمار خمار لکه زما د کار لکه په وجود روح کاریږي په زړه بیمار لکه پرنګ به هی غانټوله فقط چینار لکه پرنګ به هی غانټوله فقط چینار لکه او پتا هو حد تمام دی لتا خو جار لکه سترګې دې بیا سره کړي وا د نو خار لکه ترګه دې بیا سری کړي وا د نو خار لکه او د بر بنیر راغلم د شنګله پار لکه زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وی رقیب جانا زمونږ تعلقات ډیره مودې نه ورانیږي او زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دې دا چا وی چې په ویندو بټ خیل نه ورانیږي زما خو په یو چا پسې زړه 200 ټوټې دې دا چا وی چې په ویندو بټ خیل نه ورانیږي متل دې چې خار وران شي نو لا خف کوله ودان شي او کابل به بیا ودان شي نه دا دې نه ورانیږي رنگ دی وخلې وار خطا یې چې د زړه غلې نو بچا یې یا چې په نصیب کې بد چا یې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دی رنگ سپین دی نه دی سترګې غټې دي نه او غټې دي نه پشړق باران دی خالی وران دی موسم حسن ته حیران دے نیم نو لرے یم ارمان دے یا پلار دنیم کلی دے خان دے لوری پڑی د غالی گی پخ پو کوینا او پخ پو کوینا دل وڑو غرونو پسر گرزا زو گے تگے نہ ہر گرزا گریوان شلے دلے بہر گرزا یدا مرور مرور گرزا کمی رزا کڑی دین دوی زوے بایما او زوے بایما سور شال بای پزان پسی راخ کبا بالا لالا وچ پیر بابا لط لک دیوان بابا لالا چ پیر بابا لت لک دیوان بابا لالا زما هم سور رقیبان دی خو اندوان دی یا پجینے باندی پیریان دی خو اندوان دی پجینے باندی پیریان دی خو اندوان دی یا پا ما گران دی زپ گران یا ما پا ما گرانا پما گران دی زپ گران یما پما گرانا ستا غمونا می یاران دی خو اندوان دی یا پا جینے باندی پیر یان دی خو اندوان دی او دا پردو زڑونو نساما خیال اخلی دا پردو زڑونو نساما خیال اخلی اخکولی بیا هم پا منگران دی خو اندوان دی یا پا جینے باندی پیر یان دی خو اندوان دی پا جینے باندی پیر یان دی خو اندوان دی تبیخی دا دوی پشانی مسلمانی تبیخی دا دوی پشانی مسلمانی دوی هم بالکل ستا پشان دی خو اندوان دی یا پا جینے باندی پیر یان دی خو اندوان دی شیر که چه مستی نوی شوخی نوی نصب وی شیر که چه مستی نوی شوخی نوی نصب وی زخم که چه سڑکی نوی سوی نوی نصب وی او داخو وچ پا وچا دی کافیر و کافیر کڑا یا موزڑا که چه اللہ نوی نبی نوی نصب وی دا خو وچ په وچه دی کافر او کافر کړه یم زړه کې چې الله نوی نبی نوی نو سبب یو څوک چې د جانان غمونو بن په بن سي زلوي او دا سړی چې تک سور شرابي نوی نو سبب تم سروبه خو زحم وزګار نه يم زه خبره کوم ما واوره قصه نه کوم او د خپل زړه سره ملو یو دشمنی دا چې پس دې خوشحالي کې هغه نه کوم د خپل زړه سره ملو یا دشمنی د چې پسه دی خوشحالي کې هغه نه کوم د ملال نه مې ډېرې ټپېز ددي خو بېننګو ته د سره ټپه نه کوم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خو د دغې مشرانو د ما استاذ ناست دی دلته د هغه د مخکې شعر ویل به ډېر زیات ګران شي فاروق استاذ صاحب ناست دی ډاکټر صاحب ناست دی نور مشران ناست دي منصور صاحب
ناست دام زمون مشر دے دیر خ شاعر دے تاسو ټول پی جنا نو داس شاعرانو د مخ بیا شعر ویلم ګران شي او د دوه غنټو نه ز ګور ما چې تاسو د میزاج په سوق سوای که تاسو څنګه سوق د غم شعر وایم غلی او که د خوشاله وایم غلی نو خو زه اوس شعرونه بدرته ویم چې حسن د سترګو وی او مینه وی د زړه ضرورت حسن د سترګو وی او مینه وی د زړه ضرورت خو د چا څه ضرورت یارا د چا څه ضرورت او خار کلی کې نوی مزدوري غني زه نه راتلم ما خار ته راولي بس دغه یو سپیره ضرورت کلی کې نوی مزدوري غني زه نه راځم ما خار ته راولي بس دغه یو سپیره ضرورت شیرم رانه یې کویاله یو دوه درې نور شعرونه درته وایم چې که بې نقابه شوې ورونه به کړې بل په هورو که بې نقابه شوې ورونه به کړې بل په هورو که ته یې ولیدې نو کېږي به څه چل په هورو نامې یې نه اخلم زړه دښمني نه تازه کوم خو څو سړي ناست دي او ګرم دی محفل په هورو نامې یې نه اخلم زړه دښمني نه تازه کوم خو څو سړي ناست دي او ګرم دی محفل په هورو خپل د اویا هورو سردار خیر ته کېنوله دلته یو شیخ دی او تبا دی مکمل په هورو خپل د اویا هورو سردار خیر ته کېنوله دلته یو شیخ دی او تبا دی مکمل په هورو او سرته ویم یاره دوه رنګونه سپین او تور غم او خادي خور او ورور ما او تا جوړېږو نه مونږ دواړه اوبه اور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نو نور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نو نور دلته قتل شین اسمان دلته کوپر ټنګ تکور توره چې تېره له حده زیاته شي ډېره زهریله شي خو زر ماته شي او حسن ته که درد د بدنامۍ رسي مینه دې یو دوه قدمه شاته شي حسن ته که درد د بدنامۍ رسي مینه دې یو دوه قدمه شاته شي او خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي ماته دې په مینه کې میراته شي خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي ماته دې په مینه کې میراته شي او زه چې دا بېستنو اسمان وینم عربه نو سودا مې ستا له ذاته شي زه چې دا بېستنو اسمان وینم ربه نو سودا مې ستا له ذاته شي او رابه شي د زړه ور به مې وټکی څوک به مې خبر لګي راماته شي زړه مې په سینه کې جوړ چودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس په خېوره تېوره تې ټپي وکړي خار ته بانډې سی را رسېدلی دی او هغه چې محفل په بله اړه وي هغه لیونۍ را رسېدلی دی زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی زړه مې په سینه کې جوړ چاودلی دی سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی اوس په خېوره تېوره تې ټپي وکړي خار ته بانډې سی را رسېدلی دی وس په خېوره تېوره تې ټپي وکړي خار ته بانډې سی را رسېدلی دی او هغه چې محفل په بله اړه وي هغه لیونۍ را رسېدلی دی او دوه شعرونه به درته نور ویم چې او نظم درته وایم یا ځکه چې جومات کې په ممبر ناست ملا خپله قصه وکړه بهر د پیزارځای سره چا خپله قصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قصه وکړه زه غلی پاتې نه شوم جو ما خپله قصه وکړه نو لږ واوره ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبر یې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپور زل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یمه د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوی اسلحه راشي په ما تجربه کیږي
زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هر ناروا تجربه کیږي په دې زخمی وجود هر بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږیږي که څوک پرې خفه کیږي او که څوک پرې خوشحالیږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نور سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی لکه لاچی په هره خوا ماته ده بس حوصله مې په ریښتیا ماته ده زه چې د سترګو جنگ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنگ ته ملا ماته ده زه چې د سترګو جنگ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنگ ته ملا ماته ده نن د سپرلي جوړې اوله ورځ ده نن د اوربل بله هوا ماته ده او بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده ستا په قدم تا سره نشم تللی یم منیر جانه زما سا ماته ده مسی زینه خو سرمن می خامخا وباسي دی ځینې خلکو له د رب ذوالجلال وس نه ورکوي که مسی زینه نو سرمن می خامخا وباسي دی ځینې خلکو له د رب ذوالجلال وس نه ورکوي او زما دا ډیره خاموشي بوز دلی و نه ګڼې بے شور او با اکثر لاشونه هم واپس نه ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې عابد ملنګ ته د کتاب مبارکي وایم او بیا د خپل یو څو شعرونه وایم او ټولو ته مبارکي وایم دا ستاسو ټولو پښتنو کتاب دی او نیازک د یو څو شعرونه ډالۍ کما څه ټنګ ټکور سپوږمۍ لوړو زودا شور سپوږمۍ لوړو ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته ده مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو یس پین مخو ستاسو نا زړونه تور سپوږمۍ لوړو بوټي دا انګور او بنګ درې سلور سپوږمۍ لوړو نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دې د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورمه پال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورمه پال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم تا چې په واده د راتلو کړې دا څنګه به هر کلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی نو زه به د جانان دپاره سوال نه کوم خلق د نشې د پاره خیر ټولې زبد جانان د پاره سوال نکوم ویلې د منیر له ونه شوې ده زه چاره ګلونه پر مال نکوم خبر ده ده دوا ورې چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه به هر د پیزار ځای سره چا خپل قصه وکړه زما په غوغو راغله هوا خپل قصه وکړه زغلې پاتې نشم جمعه خپل قصه ملک واورا ملا پکې د مستو مستو حرو ذکر وکو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکو خوارا ته د کندو مجبورو ذکر وکو جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکو نو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په خکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونکړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچنک یم د هر دور خپل پیرغون خپل قارون وی بیا د هر صدې خپل خپل افلاطون وی ګور پر توک اوګت کمیش ټوپک په غاړه ضروری نه ده چې دا سړی پښتون وي د هر دور خپل پیرغون خپل قارون وي بیا د هرې صدۍ خپل خپل افلاطون وي ګور پر توک اوږد کمیس ټوپک په غاړه ضروری نه ده چې دا سړی پښتون وي ډاډه راوغږېږه یاره په زړه زنګ مه پرېږده ډاډه راوغږېږه یاره په زړه زنګ مه پرېږده زه سترګې نه بدلوم خو ته دې دا خپل رنګ مه پرېږده تر دروازې ور سره لاړ شه د لاټین پرانا پا
پتور شپه داسې یوازې خپل ملنګ مو پرېږده تر دروازې ورسره لاړ شه د لاټین په رڼا په نیمه شپه داسې په توره شپه داسې یوازې خپل ملنګ مه پرېږده مینه دې منمه جانانه خو ستومانه به شي په یو شال کټه ونډېري پسې پالنګ مه پرېږده مینه دې منمه جانانه خو ستومانه به شي په یو شال کټه ونډېري پسې پالنګ مه پرېږده چې نصیحت در باندې بد لګي جو غلي ښیو ستا د قرآن ستا د قسم وایي چې بنګ مه پرېږده ټکور له پکارېږم کانګار ولې نه یم ټکور له پکارېږم کانګار ولې نه یم چې زه د کار سړی د چا په کار ولې نه یم او چې تا زما د پاره سرو لمبو ته ځان نیولې نو زه به د جانانه تابعدار ولې نه یم چې تا زما د پاره سرو لمبو ته ځان نیولې نو زه به د جانانه تابعدار ولې نه یم ته تا غږ وکړو زه راغلم حاضر یم صاحبه ته حکم کوه جی جناب وزګار ولې نه یم تا غږ وکړو زه راغلم حاضر یم صاحبه ته حکم کوه جی جناب وزګار ولې نه یم جنۍ کافره ګنهګاره شوه قرآن یې وکړو او اظهار یې وکړو خو ټول کلي ته اعلان یې وکړو جنۍ کافره ګنهګاره شوه قرآن یې وکړو اظهار یې وکړو خو ټول کلي ته اعلان یې وکړو تا چې د مینه بدل مینه راکړه ګوره که نه پروردګار باچا خوشحاله شو باران یې وکړو تا چې د مینې بدل مینه راکړه ګوره که نه پروردګار باچا خوشحاله شو باران یې وکړو شاید تر اوسه دا دنیا وی په تیاره کې پرته حبشي بلال د جنتي شي چې اذان یې وکړو شاید تر اوسه دا دنیا وی په تیاره کې پرته حبشي بلال د جنتي شي چې اذان یې وکړو چا جام په لاس د میخانې سره تصویر وستی دی چا جام په لاس د میخانې سره تصویر وستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر وستی دی ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار چا چې د پاک نبی روزې سره تصویر وستی دی خوا کې لیک دي چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر وستی دی خوا کې لیک دي چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر وستی دی باز نه یې چې غوښې پرې له ځانه خورې رزق لکه کار غله ډیرانه خورې او دا زما د پلار نیکه اډوکي دي څنګ به یې رانه داسې په اسانه خورې باز نه یې چې غوښې پرې له ځانه خورې رزق لکه کار غله ډیرانه خورې دا زما د پلار نیکه اډوکي دي څنګ به یې رانه داسې په اسانه خورې غلا دې د زړه وکړله ما ولیدې ولې قسمونه مسلمانه خورې غلالې د زړه وکړه له ما ولیدې ولې قسمونه مسلمانه خورې او تا په یو بې ننګه باندې ننګ کړی او ته خو به ټکرې منیرجانه خورې شعر کې چې مستي نه وي شوخي نه وي نو څه به وي زخم کې چې سړي کې نه وي سوی نه وي نو څه به وي او دا خو وچ په وچه دې کافرو کافر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو څه به وي شعر کې چې مستی نه وي شوخي نه وي نو څه به وي زخم کې چې سړي کې نه وي سوی نه وي نو څه به وي دا خو وچ په وچه دې کافرو کافر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو څه به وي او څوک یې د جانان غمونو بند په بند سېزلی وي او دا سړی چې تک سور شرابي نه وي نو څه به وي تک سره او جنتي باچا خاني مونږ یو داسې لیوني باچا خاني دا تور سر د سرې ټوپۍ مختاج نه دی ما لیکلې پتندی باچا خانی تکه سره او جنتی باچا خانی مونږ یو داسې لیونی باچا خانی دا تور سر د سرې ټوپۍ مختاج نه دی ما لیکلې پتندی باچا خانی سپین او تور منافقان دي په خوله نه وایي زړه کې هر سړی منی باچا خانی سپین او تور منافقان دي په خوله نه وایي زړه کې هر سړی منی باچا خانی چې تر سو په شمار دا سو سړی ژوندې وي نه زړیږي او نه مري باچا خانی چې تر سو په شمار دا سو سړي ژوندې وي نه زړیږي او نه مري باچا خاني تور دې هم په امن وي او سپین دې هم په امن وي هند دې هم په امن وي او چین دې هم په امن وي تور دې هم په امن وي او سپین دې هم په امن وي هند دې هم په امن وي او چین دې هم په امن وي نه دې وران کابل شي نه دې وران اسلام آباد شي
نه دی وران کابل شي، نه دی وران اسلام آباد شي، ګل افغانستان له دوا وکي چې آباد شي، او کنه کشمیر دی له هندوانو نه آزاد شي، برما فلسطین دی هم په امن وي، هند دی هم په امن وي، او چین دی هم په امن وي. دا دنیا دی کله دا ملکونه گاونډیان شي، دا دنیا دی کله دا ملکونه گاونډیان شي. زه دی د بنګال رشم، بنګال دی زما ځان شي، او مشر دی یو څوک لکه عمر د عربستان شي. دغه شکرلب، دغه شیرین دی هم په امن وي، هند دی هم په امن وي، او چین دی هم په امن. شیر که چه مستی نوی شوخی نوی نو سببی، شیر که چه مستی نوی شوخی نوی نو سببی، زخم که چه سڑکی نوی سوی نوی نو سببی. او دا خو وچ په وچا دی کافر و کافر کړه یم، او زړه که چه الله نوی نبی نوی نو سببی. دا خو وچ په وچا دی کافر و کافر کړه یم، زړه که چه الله نوی نبی نوی نو سببی. او څوک چې د جانان غمونو بن په بن سے زلہ وی، او دا سڑے چې تک سر شرابی نوی نو سبب. تم مصروف ہے خو زخم وزگار نیم، ز خبر کو ما واور قصہ نہ کوم، او د خپل زړه سره ملو یا دشمنی دا چې پس دے خوشحالی کې هغه نہ کوم، د خپل زړه سره ملو یا دشمنی دا چې پس دے خوشحالی کې هغه نہ کوم. د ملال نه مډیر ټپیز دی خو بیننګ ته د سره ټاپ نہ کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو دغه مشرانو د ما استاد ناست دلته د هغه د مخې شعر ویل به ډېر زیات ګران شي. فاروق استاد صاحب ناست دی، ډاکټر صاحب ناست دی، نور مشران ناست دي، منصور صاحب ناست دی، دا زموږ مشر دی، ډېر ښه شاعر دی، تاسو ټول یې پېژنئ. نو داسې شاعرانو د مخې بیا شعر ویلم ګران شي. او د دوو ګنټو نه زه ګورم چې ستاسو د مزاج به څوک څه وایي، لکه تاسو ته که څوک د غم شعر وایي هم غلی یې، او که د خوشحالۍ وایي هم غلی یې، نو څه لیې وایو. خو زه یو څو شعرونه به درته ووایم چې که بې نقابه شوې ورونه به کړې بل په هورو، که بې نقابه شوې ورونه به کړې بل په هورو، که ته یې ولیدې نو کېږي به څه چل په هورو. نامې یې نه اخلم زړه دشمني نه تازه کوم، خو څو سړي ناست دي او ګرم دی مې بل په هورو. نامه نه اخلم زړه دشمنی نه تازه کوم، خو څو سړي ناست دي او ګرم دی محفل په هورو. خپل د اویا هورو سردار خیر ته کېنولا، دلته یو شیخ دی او تباه دی مکمل په هورو. خپل د اویا هورو سردار خیر ته کېنولا، دلته یو شیخ دی او تباه دی مکمل په هورو. یو دوه درې نور شعرونه درته وایم چې حسن د سترګو وي او مینه وي د زړه ضرورت. حسن د سترګو وي او مینه وي د زړه ضرورت. خو د چا څه ضرورت یاره، د چا څه ضرورت. او خار کلي کې نوي مزدوري ګني، زه نه راتلمه، ما خار ته راولي بس دغه یو سپیره ضرورت. کلي کې نوي مزدوري ګني، زه نه راځمه، ما خار ته راولي بس دغه یو سپیره ضرورت. شیرم رانه هیر کړه. او سره ته ویم یاره، دوه رنګونه سپین او تور، غم او خادی خور او رور. ما او تا جوړی ګنا مونږ دواړه او با ور، پوی بشم چې ستړی شوې تا چې بوي خن نور، پوی بشم چې ستړی شوې تا چې بوي خن نور. دلته قتل شین اسمان، دلته کوپر ټنګ ټکور، دلته قتل شین اسمان، دلته کوپر ټنګ ټکور. ستا منیر چې اوس کې نو پروت وي ټوله شپه نسکور. ډیره مننه. توره چې تیره له حده زیاته شي، ډېره زهریله شي، خو زر ماته شي، او حسن ته که درد د بدنامۍ رسي، مینه دې یو دوه قدمه شاته شي. حسن ته که درد د بدنامۍ رسي، مینه دې یو دوه قدمه شاته شي، او خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي، ماته دې په مینه کې میراته شي. خپلې څه جایداد دې رور ته وبخي، ماته دې په مینه کې میراته شي. او زه چې دا بې ستنو اسمان وینم، ربه نو سودا مې ستا له ذاته شي. زه چې دا بې ستنو اسمان وینم، ربه نو سودا مې ستا له ذاته شي. او رابه شي د زړه ور به مې وټکی، څوک به مې خبر لګي راماته شي. زړه مې په سینه کې جوړ چودلی دی، سترګو ته مې سوی را رسېدلی دی، اوس پخې وره تېوره تېټپې وکړي،
خار ته باندې سیر رسیدلې ده او هغه چې میپل په بل اړوي هغه لیونی را رسیدلې ده مسی زینه خو سرمن می خامخا وباسي دی زین خلکو له رب ذل جلال وس نو ورکای کمیسی زیننو سرمن می خام خاو باسی دی زین خلکو لدی رب ذل جلال وس نو ورکای او زما دا ډیر خاموشی بوز دلی و نګنه به شور او با اکثر لا شونه هم واپس نو ورکای بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمخ کې عابد ملنګ تر کتاب مبارکی وایم او بیا د خپل او سو شیرونه وایم او ټول ته مبارکی وایم د ستا سره ټول پښتنو کتاب دی او نیازک د سو شیرونه ډالای کما څه ټنګ ټکور سپوږمۍ لوړو زودا شور سپوږمۍ لوړو ځان سره یو سو یاران وچ په زور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو یس پین مخو ستاسو نا زړونه تور سپوږمۍ لوړو بوټي دا انګور او بنګ درې سلور سپوږمۍ لوړو نوری تبصری دی پا جمال نکوم بس دی دا غانطول پا زن خال نکوم ما دی مینی تب زک نپری دی ز چری دارو نخورم پال نکوم ما دی مینی تب زک نپری دی ز چری دارو نخورم پال نکوم خکولی می بلا پا کی زیکری دی ز دا زرد کور منس که دیوال نکوم تا چه پی واده در اطلو کردی دا سنگ بحر کلی دا نوی کال نکوم خلق دا نشی دا پار خیر طوله نو زب دا جانان دا پار سوال نکوم خلق د نشید د پار خیر ټولی زبد جانان د پار سوال نکوم ویل د منیر له ونه شوه ده زه چاره ګلونه پرمال نکوم خبر ده د اواره چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه بهر د پیزار ځای سره چا خپل قصه وکړه زما په غوغو راغله هوا خپل قصه وکړه زغلې پاتې نشم جمع خپل قصه مولا گواورا مولا پکې د مست و مست و هرو ذکر وکو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکو خوارا تا د کندو مجبورو ذکر وکو جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکو نو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچنک یم باز نه چې وخه پرې لزان خوري رزق لکه کار غل ډیران خوري او دا زما د پلار نه کار ډکی وی سنگ بیرانه را سی پاسانه خوری باز نه چه غوخی پری لزانه خوری ریزق لکه کارغل دیرانه خوری دازه ما دا پلار نیکار دوکی دی سنگ بیرانه را سی پاسانه خوری غلا دی دا زده وکڑه لما ولی دی ولی قسمونه مسلمانه خوری غلا دی دا زده وکڑه لما ولی دی ولی قسمونه مسلمانه خوری و تا پا یو بی ننگ بانده ننگ کرده و تخو بطا کری منیر جانه خوری شیر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو سبا وي زخم کې چې سړی کې نه وي سوی نه وي نو سبا وي او دا خو وچ په وچه دی کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو سبا وي شیر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو سبا وي زخم کې چې سړی کې نه وي سوی نه وي نو سبا وي دا خو وچ په وچه دی کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو سبا وي او څوک یې د جانان غمونو بند په بند سېزلی وي او دا سړی چې تک سور شرابي نه وي نو سبا وي تک سرا او جنتی باچا خانی مونږ یو داسې لیونی باچا خانی دا تور سر د سرې ټوپۍ مختاجه نه دی ما لیکلی په تندي باچا خانی تکا سراو جنتی باچا خانی مونگ یو داس لیونی باچا خانی دا تور سر د سری ټوپۍ مختاجه نه ده مالی کلی پتندی باچا خانی سپین او تور منافقان دی په خوله نه وژړه کې یار سړی منی باچا خانی سپین او تور منافقان دی په خوله نه وژړه کې یار سړی منی باچا خانی چې تر سو پشمار دا سو سړی ژوندی وي نه زړیږي او نه مري باچا خانی چې تر سو پشمار دا سو سړی ژوندی وي نه زړیږي او نه مري باچا خانی
تور دی هم په امن وی او سپین دی هم په امن وی هند دی هم په امن وی او چین دی هم په امن وی تور دی هم په امن وی او سپین دی هم په امن وی هند دی هم په امن وی او چین دی هم په امن وی نه دی وران کابل شي نه دی وران اسلام آباد شي نه دی وران کابل شي نه دی وران اسلام آباد شي ګل افغانستان له دوا وکي چې آباد شي او کنه کشمیر دی له هندوانو نه آزاد شي برما فلسطین دی هم په امن وی هند دی هم په امن وی او چین دی هم په امن وی دا دنیا د کله دا ملکونه گاونډیان شي دا دنیا د کله دا ملکونه گاونډیان شي زدې د بنگال رشم بنگال د زما ځان شي او مشر دی یو څوک لکه عمر د عربستان شي دغه شکرلب دغه شیرین دی هم په امن وی هند دی هم په امن وی او چین دی هم په زه د خپل زړه منم زه د هیچا نه منم زه د خپل زړه منم زه د هیچا نه منم ته باچا خان نه منې زه جو زه تا نه منم که دنیا ما منی خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما منی خو زه به دنیا ومنم که دنیا ما نه منی زه دا دنیا نه منم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما ته غوږ شو زه به ملا ته غوږ شم که ملا ما نه اوري زه دا ملا نه منم نور درې څلور شعرونه دي چې لږ شان مستۍ ته دې پرېنښودم لږ شان مستۍ ته دې پرېنښودم بس خو زندګۍ ته دې پرېنښودم ای نو دا خاني به درله زهر کړم ای نو دا خاني به درله زهر کړم ای که غریبۍ ته دې پرېنښودم خده د ایمان خلاصېدمه خو خده د ایمان خلاصېدمه خو خده چې پیالۍ ته دې پرېنښودم ځان باندې دې نیش نیمګړې تېرې کړې ځان باندې دې نیش نیمګړې تېرې کړې پلاره مزدورۍ ته دې پرېنښودم هغه پوره غزل دی زوړ چې سوری د چینار خوږ دی سوری د چینار خوږ دی بس ستا انتظار خوږ دی هر چا په زړه لاس یخی هر څوک وایي چې یار خوږ دی زه یې ستړی نه کړمه زه یې ستړی نه کړمه تک د دغې لار خوږ دی یاره په ایمان وایه کلی او که ښار خوږ دی ماته دواړه یو شان دي مور خوږه ده پلار خوږ دی ماته دواړه یو شان دي مور خوږه ده پلار خوږ دی ستا دا قدرتي حسن نه غواړي سینګار خوږ دی ځان له پې زړه مچوه هسې ستا رخسار خوږ دی ما ورته لوګی کړی نن ما ورته لوګی کړی نن ماته نکړی زار خوږ دی څوک په پېښور مین چاته قندهار خوږ دی بیا یې شراب سکلی دی بیا یې شراب سکلی دی دی خمار خمار خوږ دی یمو نیرا خوښ مې دی وایمه په جار خوږ دی چه تیره له حد زیات شي ډیر زخري له شي خزر مات شي تور چه تیره له حد زیات شي ډیر زخري له شي خو زر مات شي او حسن تقدر د بدنامي رسی مين دي او دو قدم شات شي حسن تقدر د بدنامي رسی مين دي او دو قدم شات شي او خپل سجیدات دي رور ته وبخي مات دي په مينه کې میراته شي پلی سجایدات دی رور تا او بخی ما تا دی پا مینه که میرا تا شی اوزا چی دا بیستن و اسمان وینه ما عربا نو سودا مستان لزا تا شی زا چی دا بیستن و اسمان وینه ما عربا نو سودا مستان لزا تا شی او رابا شی دا زده ور با می وطا که اس او پا می خبر لکی راما تا شی زده می پسی نکی جور چودلی ده سترگو تا می سویر آرسی دلی ده وست پا خیورا تیورا تیر تا بیو کی
خار تا بانډه سه را رسیدلې ده او هغه چې میپل په بل اړوي هغه لیوانې را رسیدلې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه کوم د دغه تنظیم چې دومره ښه پروګرام یې را جوړ کړی دی او درمان ته مبارکي وایم. د کتاب هر څه مرانه خطا کړه خو عزیز دانا اجازه باندې څو شعرونه درته وایم. څه نوي او څه زاړه نه و دم داسې نه پرېږدی زاړه به درته ویم او بیا به درنه ځو. یا ځکه یو درې شعرونه نوي دي چې د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه. د سحر مونځ مې د جمع سره وکړه تلاوت مې د قرآن هم پسې وکړه. د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه. د ایمان سوال مې ترې مخکې زمزمه کړه بیا مې ذکر د جانان هم پسې وکړه. د ورک شوي زړه درکې چارانه کړه په جومات کې مې اعلان هم پسې وکړه. او غزل دی چې دغه څو شعرونه نیازک خانه چې خمار خمار لکه زما د کاره لکه خمار خمار لکه زما د کاره لکه په وجود روخ کاریږي په زړه بیمار لکه پرنګ به هی غانټوله فقط چینار لکه پرنګ به هی غانټوله فقط چینار لکه او پتا خو حد تمام دی لتا خو جار لکه سترګې دې بیا سرې کړي وا د نوخار لکه سترګې دې بیا سرې کړي وا د نوخار لکه او د بر بنیر راغلم د شنګله پار لکه. زمونږ خو یو دوه ورځې پښتو وي رقیب جانه زمونږ تعلقات ډېرې مودې له نه ورانېږي او زما خو په یو چا پسې زړه دوه سوه ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټ خېله نه ورانېږي. زما خو په یو چا پسې زړه دوه سوه ټوټې دی دا چا وی چې په یو هندو بټ خېله نه ورانېږي. متل دی چې خار وران شي نو لا ښه ښکلی ودان شي او کابل به بیا ودان شي. نه دا دې له نه ورانېږي. سی زینه خو سرمن می خام خاو باسی دی زین خلکو لدی رب زل جلال وس نوار کای کم سی زینه نو سرمن می خام خاو باسی دی زین خلکو لدی رب زل جلال وس نوار کای او زما دا ډیر خاموشی بوز دلی و نه غنه به شور او با اکثر لا شون هم واپس نوار کای. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ټول نمخ کې عابد ملنګ ته کتاب مبارکي وایم او بیا د خپل یو څو شعرونه وایم او ټولو ته مبارکي وایم. دا ستاسو ټولو پښتنو کتاب دی او نیازک د څو شعرونه ډالۍ کما چې ټنګ ټکور سپوږمۍ لوړو زودا شور سپوږمۍ لوړو ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته ده مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو یس پین مخو ستاسو نا زړونه تور سپوږمۍ لوړو بوټي دا انګور او بنګ درې سلور سپوږمۍ لوړو. نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دې د غانټول په زنه خال نه کوم. ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورمه پال نه کوم. ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارو نه خورمه پال نه کوم. ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم. تا چې په واده د راتلو کړي دا څنګه به هر کلی د نوي کال نه کوم. خلک د نشې د پاره خیر ټولی نو زه به د جانان د پاره سوال نه کوم. خلق د نشې د پاره خیر ټولې زبد جانان د پاره سوال نکوم. ویلې د منیر له ونه شوې ده زه چاره ګلونه پر مال نکوم. خبر ده ده دوا وره چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه. جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه. به هر د پیزار ځای سره چا خپل قصه وکړه. زما په غوغو راغله هوا خپل قصه وکړه. زغله پاتې نشم جمعه خپل قصه ملګ واورا. ملا پکې د مستو مستو حرو ذکر وکړو. یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو. خواره ته د کونډو مجبورو ذکر وکړو. جو ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. نو خبر یې
د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم باز نه یې چې غوښې پرې له ځانه خورې رزق لکه کارغه له ډیرانه خورې او دا زما د پلار نیکه هډوکي دي سنگ بیرانه داسې پاسانه خورې باز نه چې غوښې پرې له ځانه خورې رزق لکه کارغه له ډیرانه خورې دا زما د پلار نیکه هډوکي دي سنگ بیرانه داسې پاسانه خورې غلا دې د زړه وکړه له ما ولي دی ولې قسمونه مسلمانه خورې غلا دې د زړه وکړه له ما ولي دی ولې قسمونه مسلمانه خورې او تا په یو بې ننګه باندې ننګ کړی او ته خو به ټکرې منیرجانه خورې شعر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو څه به وي زخم کې چې سړکې نه وي سوی نه وي نو څه به وي او دا خو وچ په وچه دې کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو څه به وي شعر کې چې مستی نه وي شوخی نه وي نو څه به وي زخم کې چې سړکې نه وي سوی نه وي نو څه به وي دا خو وچ په وچه دې کاپیرو کاپیر کړی یم زړه کې چې الله نه وي نبی نه وي نو څه به وي او څوک یې د جانان غمونو بند په بند سېزلی وي او دا سړی چې تک سور شرابي نه وي نو څه به وي تک سره او جنتي باچا خاني مونږ یو داسې لیونی باچا خاني دا تور سر د سرې ټوپۍ مختاج نه دی ما لیکلې په تندي باچا خاني تکا سراو جنتی باچا خانی مونگ یو داس لیونی باچا خانی دا تور سر دسری ٹوپی مختاج نده مالی کلی پتندی باچا خانی سپین او تور منافقان دی پخلن و اجڑک یار سڑے منی باچا خانی سپین او تور منافقان دی پخلن و اجڑک یار سڑے منی باچا خانی چی ترسو پشمار دا سو سڑی جوندیوی نظری گیو نمری باچا خانی چی ترسو پشمار دا سو سړی ژوندي وي نه زړیږي او نه مري باچا خاني تور دي هم په امن وي او سپین دي هم په امن وي هند دي هم په امن وي او چین دي هم په امن وي تور دي هم په امن وي او سپین دي هم په امن وي هند دي هم په امن وي او چین دي هم په امن وي نه دی وران کابل شي نه دی وران اسلام آباد شي نه دی وران کابل شي نه دی وران اسلام آباد شي ګل افغانستان له دوا وکړي چی آباد شی او کنه کشمیر دی له هندوانو نه آزاد شی برما فلسطین دی هم په امن وی هند دی هم په امن وی او چین دی هم په امن وی دا دنیا دی کله دا ملکونه گاونډیان شوی دا دنیا دی کله دا ملکونه گاونډیان شی زده د بنگال رشم بنگال دی زما ځان شی او مشر دی یو څوک لکه عمر د عربستان شی دغه شکرلب دغه شیرین دی هم په امن وی هند دی هم په امن وی او چین دی هم په په دې خار کې سحاره د ژوند دروغ دی په دې خار کې سحاره د ژوند دروغ دی په دې خار کې که رښتیا وایې نمرې با دې بلا ته که انسان وایې خو ټیک ته دې بلا ته که بلا وایې نمرې با خاورې وشې چڼ بشې په خپل زنګون سره د هغې سنګل ته نه رسې خاورې بشې چڼ بشې په خپل زنګون سره د هغې سنګل ته نه رسې او زه دې د مزل کولو اوویستم ته بران هم منزل ته نه رسې زه دې د مزل کولو اوویستم ته بران هم منزل ته نه رسې او ګل که د نمیر یې منیر جانه خو بس د لیونۍ اوربل ته نه رسې د ګوړې چای وه که کاوه وه ښه وه د جمی یخ هپه ښه شپه وه ښه وه د ګوړې چای وه که کاوه وه ښه وه د جمی یخه پخه شپه وه ښه وه د خاورو خټو او د ګټو جوړه خو د پښتون سړي اجره وه ښه وه د کمزوري سړي زور مه ګوره خانه د کمزوري سړي زور مه ګوره خانه دا ایرې مه چېړه اور مه ګوره خانه دا ژوندی زړه مې مړې مړې ساګانې اخلي داسې مړه مړه راته نور مه ګوره خانه او دغه درې شعرونه دي چې ما چې غزل وینو چاوی کمال دی کړی
ما چې غزل وینو چاوی کمال لیکړې دغه چې زدي خوخیم دغه کمال لیکړې دغه چې زدي خوخیم دغه کمال لیکړې زدم رخوله نه يم کیمرې کمال لیکړې ما ته وکړه کله مور یو قصه کوله او د قصې سره به دا یو ټپه کوله علامه یو تربل زارېږي دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه بشینه زله ماشوم مزه ما ذهن په کار نه کو خو د قصې دا اورېدو نه مې انکار نه کو قصه د سر اخري قصه مې اډو یاد نه ده کوټه پر اتر یاد شوله د باران شپه را تر یاد شوله یو حادثه را تر یاد شوله قصه د سر اخري قصه مې اډو یاد نه ده کوټه پر اتر یاد شوله د باران شپه را تر یاد شوله یو حادثه را ته را یاد شوله چاوینن بیا په پیښور کې دماکه شوې ده چاوی نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی چاوی نن بیا په خایستونو باندې اور پورې دی د ډیره درد مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بې وسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیونی شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنګو کو ګلو ته لور نیولی بس دی خار پرې د روزګار پرې د حالات ښه نه دي ما در لکلي کې په خپل ګاون کې کور نیولی خیر ده ته ښه جوړې مزې کوه ځای لکه ښه ځای ځای یوه لپه دعا کې اسمان راونغښتو په سترګو کې شیبې شیبې باران راونغښتو چاون لیدو پټی را لرا کوویل دا خرس کا زما په زوړ رومال کې پیزوان را ونغښتو چاون لیدو پټی را لرا کوویل دا خرس کا زما په زوړ رومال کې پیزوان را ونغښتو د جیب نه می خبر شو چې جنازه پکې نشتا نو درې سه یاران را نزان را ونغښتو د جیب نه می خبر شو چې جنازه پکې نشتا نو درې سه یاران را نزان را ونغښتو زما دې دومره مینې ته یو نه کتل لاړو یوې غلط مې میران جان را ونغښتو د اوسپنو د غرونو درمیان راغلی یم په مینځ کې د سټک او د سندان راغلی یم د جنګه مې توبه ده او د جنګه توبه وکړه راوړی مې د په سر درته قرآن راغلی یم او څو شعرونه به نور درته ووایم چې په د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هره ورځ الزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنگین رنگین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زمانه رو بریدونو له تا ورکه زه به ستا په لونګین چا جام په لاس د میخانې سره تصویر وستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر وستی دی گوننگار دوالا دی خود اغا سڑه دیر گوننگار چا چه دا پاک نبی روزه سر تصویر ویسته ده خواکی لیک بو چه دا تا سر خون نکوی چا یو بوختون لده بسته سر تصویر ویسته ده نظم در دیو زور ویما چه ما تا وکلا کلمور یو قیسه کولا او دا قیسه سر بایدا یو وطا پا کولا لما یو تربل زاره گی دنیا دا غم تالی وحی ورانه بشه زلا ما شوم ما زما ذهن په کار نه کو خود قصه دا اوریدو نه انکار نه کو قصه د سر اوپر قصه مې بیا دا نه دا فوټا پر اتر یاد شو لګ باران پر اتر یاد شو لګ یو حادثه را تر یاد شو لګ چاوینن بیا په پیښور کې دما کا شوی دا چاوینن بیا په خایستونو باندې اور پورې دی چاوینن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډیر درد مې سرګي وړې وړې وکړې دومره بے وسوم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیونی شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی خار پرې د روزګار پرې د حالات ښه نه دي ما در د کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی پدې خار کې سحارې د ژوند دروغ دی پدې خار کې سحارې د ژوند دروغ دی پدې خار کې کړي اختیا وای نمرې با دې بلا تک انسان وای خو ټیک ته دې بلا تک بلا وای نمرې با خاورې وشه چن بشه پخپل زنګون سره د حغې سنگل ته نرسې
خاوري بشه چن بشه پخپل زنگون سره د هغې سنگل ته نرسي او زه دې د مزل کولو اوستم تبران هم منزل ته نرسي زه دې د مزل کولو اوستم تبران هم منزل ته نرسي او ګل کده نمیر یې منیر جان خو بس د لیونه یوربل ته نرسي د ګوډي چای وک کاوا و خوا د جم یخه پخه شپه و خوا د ګوړې چای وک کاوا و خوا د جمی یخه پخه شپه و خوا د خاورو خټو او د ګټو جوړه خو د پښتون سړی اجره و خوا د کمزوري سړی زور مګوره خانه د کمزوري سړی زور مګوره خانه دایره مچېړه اور مګوره خانه دا ژوندې زړه مې مړې مړې ساګانې اخلي داسې مړه مړه راته نور مګوره خانه او دغه درې شعرونه دي چې ما چې غزل وینو چاوی کمال دې کړی ما چې غزل وینو چاوی کمال دې کړی دغې چې زه دې خوښ یم دغې کمال دې کړی دغې چې زه دې خوښ یم دغې کمال دې کړی زه دومره ښکلی نه یم کیمرې کمال دې کړی ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله او د قیصې سره به یې دا یوه ټپه کوله علمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه بشینه زه لا ماشوم ومه زما ذهن پې کار نه کوو خو د قیصې د اورېدو نه مې انکار نه کوو قیصه دې سر وخوري قیصه مې اډو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله قیصه دې سر وخوري قیصه مې اډو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوی نن بیا په پیښور کې دماکه شوې ده چاوی نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی چاوی نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بې وسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وژني هم تا وژني هم ځان وژني بس انسانان لیونی شوي انسانان وژني دا چې په غېږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنګو کو ګلو ته لور نیولی بس دی خار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما در له کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی خیر ده ته ښه جوړې مزې کوه زه لکه ښه ځای ځای اوره اوبه یو بل ته غاړې وته اوره اوبه یو بل ته غاړې وته دوه پښتانه یو بل ته غاړې وته چې سلایه یې کله مینځ کې راغی نو ستا باڼه یو بل ته غاړې وته ډېر چا اورېدنه چا لیدنه صیبا ړانده کاڼه یو بل ته غاړې وته چا اورېدنه چا لیدنه صیبا ړانده کاڼه یو بل ته غاړې وته وګوره ساس سړی په دار وخېجو وګوره غله یو بل ته غاړې وته وګوره ساس سړی په دار وخېجو وګوره غله یو بل ته غاړې وته ستا د زنې خال او زه یو شان یو ستا د کلیوال او زه یو شان یو خو دواړه په نشه کې یو ټالۍ وخو دواړه په نشه کې یو ټالۍ وخو ستاسو د توت ټال او زه یو شان یو خو درې واړه د یو بل پرشته کې یو درې واړه د یو بل پرشته کې یو خټه او کلال او زه یو شان یو درې واړه د یو بل پرشته کې یو خټه او کلال او زه یو شان یو څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه مړه دا دیوال او زه یو شان یو څنګه چې ګونګی دی داسې ګونګ یمه مړه دا دیوال او زه یو شان یو زه چې کله جاړم بیا ښه سم جاړم زه چې کله جاړم بیا خسم جاړم میاشت په شکال او زه یو شان د کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي د کوټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي په دوی کې د باچا په نوم یو خان او پیدا شوی ورغاړې وزه دا د اشنغر پښتانه دي په دوی کې د باچا په نوم یو خان او پیدا شوی ورغاړې او زداد اشنغر پښتانه دی او دې خار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی دې خار کې که ښایست دی د پښتون د لاس ایجاد دی او دې خار کې چې مزدور دی نو اکثر پښتانه دي او نیمګړی غزل دی
چې د چا په خوښه یې زندگی ونه کړه په زنځیرونو کې سا وختا د چا په خوښه یې زندگی ونه کړه په زنځیرونو کې سا وختا په آیاتونو باندې جب بند شوه په رکاتونو کې سا وختا په آیاتونو باندې جب بند شوه په رکاتونو کې سا وختا په خپلو غرونو کې پیدا پښتانه پردو خارونو کې سا وختا په خپلو غرونو کې پیدا پښتانه پردو خارونو کې سا وختا په سرو ګلونو باندې ډیر مینو په سرو رنگونو کې سا وختا په سرو ګلونو باندې ډیر مین وو په سرو رنگونو کې سا وختا یې ستا د خولې هغه ژوندۍ خبره ستا د خولې هغه ژوندۍ خبره زموږ غوږونو کې سا وختا او غربت تنکړي خودکشي وکړله غربت تنکړي خودکشي وکړله خبر شو مړي خودکشي وکړله قسم د هیچا پسې ونه ژړل اوبو راوړي خودکشي وکړله قسم د هیچا پسې ونه ژړل اوبو راوړي خودکشي وکړله او دا میرات مړی دی خدای وبخښي خو دې میرات مړی خودکشي وکړله دا میرات مړی دی خدای وبخښي خو دې میرات مړی خودکشي وکړله یو چا په زخرو باندې ځان ووجه یو چا په پړي خودکشي وکړله یو چا په زخرو باندې ځان ووجه یو چا په پړي خودکشي وکړله په ما مینو زه په لاس نه ورتلم منیر زړه ستړي خودکشي وکړه زما یاران ما نه خفه دي خو بیا هم ډاډه یم زما یاران ما نه خفه دي خو بیا هم ډاډه یم زما یاران چې په ما سخته شي نو ځان را رسی او دا مؤذن خدایه بلال که چې شپه نه تیریږي دا مؤذن خدایه بلال که چې شپه نه تیریږي کوم مؤذن چې زما غوږو ته ځان را رسی د څه زمانه ښکلی نه دی خو د هړ نور وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی او ما ماشوم توب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودما چرته پرېښودما یخو مار خو مار دې مازیګر که چې تور پړونی دې په سر که ماله دې زړه پرهر پرهر که یا په ما دې ټول کلی خبر که پتا دی یو دادا خبر دی زړه دی چوینا او زړه دی چوینا شونډې مې وچې وچې کېږي خدای خبر څه به را پېښېږي یا په کم نصیبو سینو وچېږي او ستا د دیدن ولې بهېږي په ما بام پوښه شوله تندې په کې مرما تند پکې مرما یم بی نشې یم بی خماره څه زنګېدلې زم په لاره چرته یمرم در پسې یاره او په پټو زړونو خبرداره پروردګار او لیونی ورپسې شوما او ورپسې شوما لا چې لونګه خوښ مې نه شوې یاره بې ننګه خوښ مې نه شوې یا غنم رنګه خوښ مې نه شوې او د تورو جنګه خوښ مې نه شوې د سترګو جنګه تا به ټول عمر کوما ټول عمر کوما او نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا له لاړه وچ پیر بابا لت لک دیوان بابا لالاڑا چ پیر بابا لت لک دیوان بابا لالاڑا د مینی تندلې ونی تندوی د مینی تندلې ونی تندوی بورا د ګل نه سمې ویني وسکي او جنگا د اور جوړه بس کنا جنگا د اور جوړه بس کنا تا د کابل نه سمې ویني وسکي هغې ته ووایه چې ستا غمونو
هغه ته وایي چې ستا غمونو د یو پاگل نه سمې وینې وسکې. او پښتنو خلق د یو بل زار شو پښتنو خلق د یو بل زار شو مونږ د یو بل نه سمې وینې وسکې. لمبې را پورې که چې څه چل کېږي لمبې را پورې که چې څه چل کېږي نن سترګې تورې که چې څه چل کېږي. خمیشو جو خمیشو پزڑ بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا خمیشو جو خمیشو پزڑ بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا ستا بگل اندام کم اندام ستایم ستا بگل اندام کم اندام ستایم ستا خو بس یواز دا تیر بانا دنگ غڑ اسر استرگی کاغ بانا دنگ غڑ اسر استرگی کاغ بانا وجنی خو اکثر سڑے دا مڑے سترگے وجنی خو اکثر سڑے دا مڑے سترگے وجنی خو اکثر سڑے دا مڑ بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا دا تصویر میں زڑا ڈکے او جاڑما دا تصویر میں زڑا ڈکے او جاڑم اوخ کے درنجو پکے پرات بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا ما تک غزل و منیر جانانو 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 اے ہغ بانا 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 دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا خخمیشو جو خخمیشو پزڑ بانا دنگ غڑ اسرے سترگے کاغ بانا وخ ډیر بدل شو پاسلی دومره رالنډې شوې چې وخت ډیر بدل شو پاسلی دومره رالنډې شوې چې د تیرا غرونه د علم سره خبرې کوي ویلې خوراک تې کړم جامه او که پیزار دې کړم ویلې خوراک تې کړم جامه او که پیزار دې کړم یو مسافر د یو درخم سره خبرې کوي ته مې خوښ نه ستا په سره دم جنت پرېښودې ته مې خوخ نه ستا په سر دم جنت پرې خو دی لیونۍ ناست دی د غنم سره خبرې کوي خدایا د بلال د یو ځان د برکته خدایا د بلال د یو ځان د برکته د دې سپینو نه مخکې دغه تور جنت ته بوځه هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکړه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه هغې که څه خطا کړي وي ماله یې سزا راکړه زما په ثوابونو زما مور جنت ته بوځه او د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا زما په سره زما په شان څلور جنت ته بوځه د ده سره د ده په شان یو دولس دوزخیان کا زما سره زما په شان څلور جنت ته بوځه خدایا پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي خدایا پښتانه ډېر په دنیا کې دردېدلي خدایا پښتانه خو کور په کور جنت ته بوځه منیر نه که سا اخلی په سجده کې یې ترې واخله منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه منیر نه که سا اخلی په سجده کې یې ترې واخله او منیر په خپله مینه کې نسکور جنت ته بوځه ګونهنګارېږې قسمونه ورله مور کوه
ګوننګاری کې قسمونه ورلمور کو دا سړی غل دی او په غلو کې ایمان بالکل نه وي ګوننګاری کې قسمونه ورلمور کو دا سړی غل دی او په غلو کې ایمان بالکل نه وي په نور ورځو مې اکثره لمانځه پاتې کی خو د جمعې په ورځ مې خوا کې شیطان بالکل نه وي پیزوانې کوس کویل په سرو زرو دی اور پوری شي پیزوانی کوس کویل په سرو زرو دی اور پوری شي چې ستا صادر نشتا زما د پیزوان بالکل نه دی ډیر دوه شیر بدرتا دا ویم چې دا سر پچا شیندم او دا مازغه چاله ورکوم دا سر پچا شیندم او دا مازغه چاله ورکوم نه زړه د چا نه غواړم او نه زړه چاله ورکوم لک پټې راله راکه هسې نه چې څوکې وینی که مقله بنجاري یا دا رانجه چاله ورکوم او دغه څو شعرونه به درته نور ویم چې ټول پښتانه دې منی ټول پښتانه دې منی لو یو واړه دې منی بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې منی ټول پښتانه دې منی لو یو واړه دې منی بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې منی ته یو ملنګ سړی وې لاچی لونګ سړی وې ته به په ځمکه ناست وې ته د پالنګ سړی وې زما نظر دې منی زما باڼه دې منی بابا نو نه یې منم بابا چې نه دې منی چې مې د امن په لور ګام اغیستې چې مې د امن په لور ګام اغیستې ما په سر څومره لوی الزام اغیستې سلامتیا دې پرې بیخي نه وي خو چې هندو کړی ما سلام اغیستې سلامتیا دې پرې بیخي نه وي خو چې هندو کړی ما سلام اغیستې ما خو په مینه کې ډیګرۍ کړې دي ما خو په حسن کې انعام اغیستې ما خو په مینه کې ډیګرۍ کړې دي ما خو په حسن کې انعام اغیستې لاړو د مصر تخت ته ورسېدو یو بختور داسې غلام اغیستې لاړو د مصر تخت ته ورسېدو یو بختور داسې غلام اغیستې دی که ساقي ته ګناه بالکل نشته زما غربت زمانه جام اغیستې ګونه سپینه او تور غم او خادی خور او رور ما او تا جوړی ګنا منګه دواړه وبا ور پوی بشم چې ستړی شوې تا چې بوې خن نو ستا منیر چې اوس کې نو پروت وی ټوله شپه نسکو بسم الله الرحمن الرحیم پروگرام خو تاسو وران کو خو سیراج لاله ته په کتابونو باندې مبارکي وایم او یو څو شعرونه درته وایم بیا به زم بس کوم ښه پام چې په ما غلط ګمانو نه کې لکه درور درغاړې وته یما پام چې په ما غلط ګمانو نه کې لکه درور درغاړې وته یما لکه بچې می غیږ کې ونی ولې لکه د مور درغاړې وته یما دا سړنګ بنګ به می قبول کې کنا دا سخور ور درغاړې وته یما دا سړنګ بنګ به می قبول کې کنا دا سخور ور درغاړې وته یما مړنو تا خو ځان ته نه پرې خو دوم ز په وج زور درغاړې وته یما عشق په سر می خپل پلو ونی سا عشق سر تور درغاړې وته یما دا په تصویر د قائد اعظم جنگ دی نه يم پکې دا د دینار او د درهم جنگ دی نه يم پکې او دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه يم پکې دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه يم پکې په ما خپل حسن لکه ګرم سی کم سه سوا د سترګو جنگ ک مخترم جنگ دی نه يم پکې ها سر ته وې ما نه خوړنه نه دی تاسو راته وای چې هغه لکه لاچی په هر خوا ماته ده جوړ حوصله مې په رښتیا ماته ده او زه چې د سترګو جنگ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنگ ته ملا ماته ده زه چې د سترګو جنگ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنگ ته ملا ماته ده بیگا ساقی جوړی پخپل اسکلی د میخانه دروازه بیا ماته ده
بیگا ساقی جوړی په خپل سکلی د میخانه دروازه بیا ماته ده ستا په قدم تا سره نشمت له یمنیر جان زما سا ماته ده یو څو ټپه یې درته کوم بیا بس کو هم هم دکره ته رنگ دی وخلے وار خطائیے چے دزڑ غلے نو باچائیے یا چے پنسیب کے بد چائیے او تا دسوات نئے دروغ وائے ندی رنگ سپین دے ندی سترگی غٹی دینا سترگی غٹی دینا پشڑغ باران دے خالی وران دے موسمی حسن تا حیران دے نیم نو لرے یم ارمان دے یپلاری دنیم کلی دی قان دے لوری پانی دے غالی گی پخ پو کبینا او پخ پو کبینا دیس زمان خکولن دے خود حڑل مرو خلن دے زڑا انتظار چولن دے یا ماما شم توب لی دلین دے زخپ الغربت لوبو تا چرتا پری خودما چرتا پری خودما دل وڑ غرونو پسر گرزا زاو گیت گی نحر گرزا گریوان شلی دل بحر گرزا یادا مرا ور گرزا کمی رزا کڑی دین دوی زوی بایما او زوی بایما نسر شال بای پزان پسی راخ کبا بالا لارا یا چی پیر بابا لطلک دیبان بابا لارا چی پیر بابا لطلک دیبان بابا لارا بس آو یارا زور زور منیست زما هم سورا قیبان دی خوین دوان دی یا پجینه بان دی پیریان دی خوین دوان دی پجینه بان دی پیریان دی خوین دوان دی او ز پیگران یم پا ما گران دی پا ما گرانا ز پیگران یم پا ما گران دی پا ما گرانا ستا غمونا می یاران دی خوین دوان دی یا پا جینے بان دی پیر یان دی خوین دوان دی تبی خید دوی پشان مسلمان تبی خید دوی پشان مسلمان دوی خم بالکل ستا پشان دی خوین دوان دی یا پجینے باندی پیر یان دی خوین دوان دی او دا یاران دی ماران دی دا بای وخوری دا یاران دی ماران دی دا بای وخوری و دا منیر سارا روان دی خوین دوان دی یا پجی نئی باندی پیر یان دی خو این وان فزد خپل زړه منم زد هیچ چانه منم تبا چا خان نه منی زجو زتانه منم ک دنیا ما منی خو زب دنیا و منم ک دنیا ما نه منی زدا دنیا نه منم ک مولا ما ته وک شو زب مولا ته وک شم ک مولا ما نه اوری زدا مولا نه منم ک سجای زوینو د سر کا پرم منم خو نا جای سفره د خپل دادانم مسلمانای ته مې حیران شولا یو هندو مسلمان شولا د هر کلی انداز مې داسې و چې په واپس تک باندې خپېمان شولا الګ د آیسو نشي وجه جنې را خلاص له زندان شولا سرمن میں خواہ مخاو باسی دی زین خلکو لدی رب ذوالجلال وسنوار کرد
کمی سی زینن سرمن می خام خو باسی دی زین خلق ل دی رب ذل جلال وس نور کای او زما دا ډیر خاموشی بوز دلی و نه غنه به شور او با اکثر لا شونه هم واپس نور کای. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نمخ کې حمید ملنګ تر کتاب مبارکی وایم او بیا د خپل او سو شیرونه وایم او ټول د مبارکی وایم د ستاسو ټول پښتنو کتاب دی او نیازک د سو شیرونه ډالای کما چټنګ تا کور سپوګ مایل وړو زدا شور سپوګ مایل وړو ځان سره یو سو یاران وچ په زور سپوګ مایل وړو دا خلک بنیته دی مونږ تر کور سپوګ مایل وړو دا خلق بنیته ده مونږ تر کور سپوږمۍ لوړو یس پین مخو ستاسو نا زړونه تور سپوږمۍ لوړو بوټی دا انګور او بنګ درې سالور سپوږمۍ لوړو نورې تبصرې دې په جمال نه کوم بس دې د غانټول په زنه خال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورمه پال نه کوم ما د مینې تبه ځکه نه پرېږدي زه چریدارونه خورمه پال نه کوم ښکلي مې بلا پکې ځای کړي دي زه د زړه د کور مینس کې دیوال نه کوم تا چې په واده د راتلو کړې ده څنګ به هرکلی د نوي کال نه کوم خلک د نشې دپاره خیر ټولی نو زه به د جانان دپاره سوال نه کوم خلق د نشی د پار خیر ټولی زبه د جانان د پار سوال نکوم ویل د مونیر له ولا شوه ده زه چار ګلونه پر مال نکوم تواز ده د اوره چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه جمعات کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه بهر د پیزار ځای سره چا خپل قصه وکړه زما په غوغو راغله هوا خپل قصه وکړه زغلې پاتې نشم جمع خپل قصه مولګ واورا مولا پکې د مست مست هرو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو خوارا ته د کندو مجبورو ذکر وکړو جو ما پکې پتش لاس د انګورو ذکر نو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي او په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پرې خفه کیږي او په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرخې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرود پیداوار دی مونږ په هغې وطن کې لوږې تېروو بس دا زور نظم د آزاد ویم وای ورای چې د ژمي یخه شپه وه موبایل وټنګېدو ماله هم خوب نه راتلو بس جو روا مې غستو چې مې سلام ور واچو ویل ته لا ویښې ویل مې چې جناب څوک ویل ما نه پېژنې ته منیر جانې که نه بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېدو بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه بیا مې موبایل راواخېست پکې د هغې شمېرې نه یو پیغام راغلی و پکې لیکلي وو چې بېله تا ژوند دی بلا ګران دی په سرو لمبو کې مې ګزران دی خال مې په خپلو اوښکو وران دی جانانه غم دی مسلمان دی او ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسه زړه دا د مینې خاپیری به در نه وباسم تا کې مستي شوې مستي به در نه وباسم په لاس به راشي خدای به یې ګیره کړي د باس پنجو کې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به در نه وباسم زما په زړه خښتې نو ستا خو ورته لاس نه رسي ستا خو په خپو کې دي ازغي به در نه وباسم او زما غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچیې دا خاني به در نه وباسم.
مینا نه کوي د مینې په بدل څوک غني نه دی به یو بل مکمل څوک مینا نه کوي د مینې په بدل څوک غني نه دی به یو بل مکمل څوک سچې ما سره د سنگ یاران وکړو د دښمن سره نه کړل اس چل څوک سچې ما سره د سنگ یاران وکړو د دښمن سره هم نه کړل اس چل څوک دا چې لاس زما غریوان ته خارختيږي جوړ راغسته ده زما په خیال جل څوک زه چې کینو دا یو رښتینی وکړو ماین شوه په مون دواړو کې اول څوک دا خو زیم چې د تخنه په تخته شوم دا خو زیم چې د تخنه په تخته شوم په جونګړه په سینه پرې دی محل څوک زه به خفه شوم ما به خپل بلوري ټول ونوسته مور به مې وخندل او زر زر به یې بیا را ټول کړه دا پښتانه به د قیامت په ورځ الله را ټولی دا پښتانه رانه والله کبو اچھا را ټول کړه ټنګ ټکور سپوږمۍ ته وړو زو دا شور سپوږمۍ ته وړو ځان سره یو سو یاران وچ په زور سپوږمۍ ته وړو یسپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو یسپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ درې سلور سپوږمۍ ته وړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ درې سلور سپوږمۍ ته وړو زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله د خدای ما خبره وا زما د خاله نه خبره خې ولې چې زما په خال باندې جړه پکار ده استاد خپل سترګو له جړه نه ده زما د خاله نه خبره یاره زما د خاله د خدای ما خبره وا ولې چې ما ته خو معلوم یې کنه چې ته زمانه په زړه ډېر نری یې هسې نه زړه دې د خفګانه وچوي او زه محرومه شم د دغې سلام ته چې اکثر د چا په خوله رالیږې ټول اندازې ماخله لورایا ټول ګمانونه دې بې ځایا لږ ویرېږه له خدایا په زړه کافر جانان ته وایا چې ته خفه یې زه به څنګه خوشحاله شم ها ودا ډب مسلمانانو سلامونه و نیمچه منافقانو سلامونه ستاسو خیر یم خو زه به مو یادوم و یارانو ګڼکپانو سلامونه بې له ما د چا په خیال خاطر کې نه یې د قبرونو خاوندانو سلامونه مسلک مې نشته او مذهب مې شته خدایان نه لرم یو رب مې شته خو زیک پختون یم ما دنیا پیژني سه شجره مشته نسب مشته مینې د لاسو خپو نه وتړلم پیزواني نه یم خو جلب مشته نور مکتبونه به مې نه یې ویلي خو د مور غېږه یو مکتب مشته د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ شم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هره ورځ الزام د کوپر لګي زکار څومره د دین خبرې وکم په ما هر ورځ الزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټول شپه رنگین رنگین خوبونه وینم ټول ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زما نرو بریتونو له تا ورکا زه به ستا په لونګین خبرې وکم په سینه لاس ږدم او په زړه ودرېږم په میخانه کې په مانځه ودرېږم زما په خپل خدای ښه پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم زما په خپل خدای ښه پوخ یقین دی زه د دنیا خلکو ته نه ودرېږم د چا په حکم زندگی تیروم د چا هم ساته لکه اوبه ودرېږم که څوک د امن په نوم مونځ کوي نو امامتۍ ته به یې زه ودرېږم حق ته په کریکه باندې حق وایم ظلم ته هم لکه د غره ودرېږم کاڼې دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجنه کړه کاڼې دې رښتیا وړه کړه پورې دې رانجنه کړه وینې دې د زړه ورکړې وږې دې ماړه نه کړه وینې دې د زړه ورکړې وږې دې ماړه نه کړه چغې دې بلا وکړې ویښ دې دا اوده نه کړه مړ شوې باچا خان خو یو دې پښتانه نه کړه چغې دې بلا وکړې ویښ دې دا اوده نه کړه مړ شوې باچا خان خو یو دې پښتانه نه کړه اوخ کې بد نصیب وې خپل ستا باڼه نه کړه څومره باران وشو خو کاڼي وراسته نه کړه یو د نظر او بل د زړه تاوان دی یو د نظر او بل د زړه تاوان دی ځینې مخونو ته کاته تاوان دی په توره زنه تور خال چوټ بې معنی په توره زنه تور خال چوټ بې معنی پړندو سترګو کې رانجه تاوان دی دا دی چې خان دی دا زما ګټه ده دا زه چې جاړم دا د تاوان دی دا دی چې خان دی دا زما ګټه ده دا زه چې جاړم دا د تاوان دی جانانه هسې تنگ نظر یې نو ګنې په مینه کې د څه تاوان دی جانانه هسې تنگ نظر یې نو ګنې په مینه کې د څه تاوان دی هغې سړي له خدای ډوډۍ هم ورکړه زما په خیال چې بچا اوبه تاوان دی
دی خنجر خنجر بانو سره بسکه دی خنجر خنجر بانو سره بسکه د دی تور او نیزو سره بسکه د تیری غلطه بشپ سړی شوګیر کړی درنا ورځ د غلو سره بسکه د تیری غلطه بشپ سړی شوګیر کړی درنا ورځ د غلو سره بسکه چې سړی وی په خبره باندې پوي شو چې سپې وی د سپو سره بسکه د پردو جبو بیگرانی در سره دی یه پختونه د پختو سره بسکه د پردو جبو بیگرانی در سره دی یه پختونه د پختو سره بسکه د بونیر د غنمرنگو سره کیگی د بونیر د غنمرنگو سره کیگی د بونیر د لیوانو سره بسکه یاد دی شما چې بغیر زتا سره لوبې نه کوم تا بلا سونه کړه خواره ویل بده زمون پلار بنځي زبا مسکه شانتی شوم ما به ویل ټو کې کوم چې تا بلا سره ټول کړه نو ما به منډ کړله ته به مور لاړې تا به مور ته ویل ما سره لوبې نه کړې مور به قار شو را تا ویل به ستړي دې کړه ور سره لوبې کوا ته څه پاگل سړی چې هغه وخت را یاد کوم ځان سره وجاړم زان سره وهم وایم منیر رښتیا پاگلو منیر رښتیا پاگل دی نشي واده په کور زړه شي چې په دیدن درور مړه شي ټوټې ټوټې وړه وړه شي د سرې ډولۍ په ارمان مړه شي نصیب دې مشه په نکریزو سره راشي دومره غرور مه کوه ای تکبر مه کوه دومره غرور مه کوه یا تکبر مه کوه دنیا پانی ده ګورې دا ارمانی ده ګورې په سا ادبار مه کوه په چا ادبار مه کوه زه هم انسان یم خه په ما ادبار مه کوه دولت طاقت مه ګڼه دا حقیقت مه ګڼه زما خبرې ګورې منافقت مه ګڼه زه ښه رښتیا وایمه غلا ته به غلا وایمه که ناورې مه یې اوره زه خو به دا وایمه شړل بډل سړی یم زه ډېر بدل سړی یم ښه سپینې سپینې وایم قسم پاگل سړی یم ای زورورې چپ شم د مرګ د یری چپ شم خلکه ویر وکمه نویم سندرې چپ شم زړه مې نری نری خوږیږي او وریږي باران زړه مې نری نری خوږیږي او وریږي باران بس یو سړی راته یادیږي او وریږي باران عجیبه دا ده چې د واورو په دې یخ موسم کې په یو مزدور خولې بهیږي او وریږي باران عجیبه دا ده چې د واورو په دې یخ موسم کې په یو مزدور خولې بهیږي او وریږي باران یو مسافر کډه راونغښته او کلي ته ځي یو مسافر ورته پسخیږي او وریږي باران یو مسافر کډه راونغښته او کلي ته ځي یو مسافر ورته پسخیږي او وریږي باران د پیالو کړنګ د رباب ټنګ او د یارانو میپل د پیالو کړنګ د رباب ټنګ او د یارانو میپل نن به موسم لیونی کیږي او وریږي باران د پیالو کړنګ د رباب ټنګ او د یارانو میپل نن به موسم لیونی کیږي او وریږي باران سترګې سرې دي بنګې سکلي ګډې وډې وایي منیر په لاره ځي زنګیږي او وریږي باران بس څو ټپیزې به ته وکړم یلا چی لونگ خوخ می ناشوی یا غنم رنگ خوخ می ناشوی یا رب ننگ خوخ می نشوی او ده تو رو جنگ خوخ می نشوی دسترگو جنگ تا با طولو مرکو ما طولو مرکو ما یم بی نشی یم بی خمارا سزنگ دل ازم پلارا چرت امرم در پس یارا یا پا پتو زڑونو خبر دارا پرور دیگارا ولی ونی ور پس شما او ور پس شما کت پخ پل حسن مغروره زما خمار زما سروره زده تر لاو تم تر بوره ید بنجوانی بالا گوره ده حسن خوره پکه اچوی ٹالونا اچوی ٹالونا ده سزمانا خکوله نده
خدا حلنور و خلے نہ دے زڑا انتظار چولے نہ دے او ما ماشوم توب لے دل نہ دے زخپل غربت لو بوتا چرتا پری خودما چرتا پری خودما سوک پا دزان سوک پا پزان شی سوک پا پا یود وکی حیران شی اے خان دماز لبا میوران شی او خانان با بیا سر خانان شی پکی بطوی شی ادارام بیل چام بیل گلونا وای وای گلونا خمار خمار دی مازی گر که چه تور پڑونه دی پسر که مالا دی زڑ پر هر پر هر که یپ ما دی ٹول کل خبر که پتا دی یو دادا خبر دی زڑ دی چوینا او زڑ دی چوینا شنڈی می وچی وچی کی گی خدا خبر سبارا پی خی گی یپ کم نصیبو سینو وچی گی استاد دیدن ولی بیگی پما بام پو خشول تندی پکی مرما تندی پکی مرما نسر شال بای پزان پسی رخ که بابا لالالا وچی پیر بابا لطلک دیوان بابا لالالا یچی پیر بابا لطلک دیوان بابا لالالا